وهارون ته ظالم او زما ظالم ما که ما تا په ظالمونه چې حاکم دی بادشاہ دی او ظلم کوي او ته ظالم ودا دی وای ظلم دا کار دی ظلم دی بغاوت مگو خود آغا کار تا غلط ہوایا دارنگی امام مالک انس بن مالک بادشاہ غلط کار کرو او غلاوی خلاف آوازو چٹ کرو وینیو او اس باندی سور کرو اب کورا باندی دیو پچابو کو او چوک تی راوستو بربند شاہ چکل چوک تراغی نومو چگا کلا من عرفنی فقد عرفنی ومن لم يعرفني فانا مالك ابن انس سوچ ما پی جنینو ما پی جنیو او سوچ ما پی جنینو زمالک اندانو زیه کما خبرا چه ما جماعت کی پی منبر کروا ننی دو کولو دلان دی کوما چه بادشاہ ظالم دی بادشاہ ظلم کئی اور طلاق المکرہیلے سبی شے مسئلے بیان کرا چکما خبر ما جماعت کی پی منبر کروا دے کوڑی گلان دی کوما چی بادشاہ ظالم دے ظلم کئی دادا حق پرستو کارو حضرت شیخ القرآن اللہ دی پر رحمتو لیگی سوابائی کی داربو کو ہاری و تواچو او پخارو سور کو سزاگانی نو لور کری فاغو بیاؤم آغا دائی کم چگوالا ایوہ بیا بدا مسئلہ کے یہ چی سانگ راکی ہے جب ہمی چلی گی نو کون دے دا مسئلہ دا بطر خودو مسئلہ نلا او دا مسئلہ کوما او پاگا وقتی امو کچیت کی آوازو نو آوازی کرے دا توحید او دا سنتو